سلامونه او نیکې هیلې هیلهمند یم چې جوړ او روغ به یاست. نن په دې هکله خبرې کوم چې څه رقم مایک استعمال کو، څه رقم لایټینګ استعمال کو او څه رقم کمره استعمال. که دا ستاسو لومړنی ویډیو ده نو ستاسو څخه هیله کوم چې د یوټیوب ماستر کورس ټول اپلوډ شوی دی، زیاتره ویډیوګانې اپلوډ شوي دي، لینک یې تاسو دلته پرېږدم، هغه ویډیوګانې هم وګورئ. په دغه درس کې به د دغه درې سره واړو شیانو په هکله باندې تاسو ته به ووایم چې څه رقم استعمالیږي، ځکه چې ډېر خلک د مایک په استعمال کې یوه تېروتنه دا کوي چې په صحیح ځای نه وایي او هغه باعث کېږي د دوی نفس ډېر په ویډیو کې راسي او هماغه د نفس بار بار تکرار د دې باعث کېږي چې لیدونکي د تل لپاره د دوی سره خدای پاماني وکړي او دا ډېر ضروري خبره ده چې د په ویډیو کې تر هر څه وړاندې هغه باید ترسره سي. په دویم قدم کې د لایټ موضوع ده. لایټینګ باید په کوم ډول منظمه کړو ترڅو زموږ هغه تصویر په صحیح ډول باندې لیدونکو ته ورسیږي. ډېر کسان چې هم لایټینګ استعمالوي دومره نږدې کوي چې هغه تصویر خرابوي او یا هم ډېر لرې کوي چې توروي. نو نن په دې هکله باندې هم خبرې کوم او په آخر کې د هغه کمرې په هکله باندې هم تاسو ته وایم چې کمره باید په څه ډول استعمال. درس ته او تر اضافي خبرې تر هر څه وړاندې پر لایټینګ خبرې کوو چې لایټینګ موږ څه رقم استعمال کوو ترڅو زموږ تصویر په صحیح ډول باندې راسي. که تاسو د پروجیکټورونو څخه ګټه اخلئ، د پروجیکټورونو څخه ګټه اخلئ او دا ستاسو پروجیکټورونه تر 200 واټه اضافه ووسي، بیا په هغه صورت کې تاسو د دوه پروجیکټورو څخه استفاده کولی سئ او په ډېر منظمه ډول باندې یو په دې بغل باندې او یو په هغه بغل باندې او د دې سره د ګټې دا ده چې هم د تصویر دا برخې ټوله په روښنایي راځي او همداسې د شا برخې هم روښنایي راځي او هیڅ سایه پکښې کې نه ولیږي. د دې ګټه هم دا ده او که ستاسو لایټینګ برخه چې ده هغه د پروجیکټورونو سره سمباله نه ده او تاسو یې غواړئ او یوازې په هغه LED ګروپانې کنټرول کوئ، نو ستاسو دپاره بیا لازمه دا ده چې تاسو 3 یا 4 لایټونه ولرئ. اوس په دې تصویر کې چې تاسو وینئ یو لایټ د دې ځای څخه نیول شوی دی، یو د دې ځای څخه نیول شوی دی، یو د دې ځای څخه نیول شوی دی، ترڅو په صحیح ډول باندې هغه تصویر راسي او سایه په هیڅ ډول باندې رانسي، ځکه چې سایه په هیڅ ډول د منلو نه ده. سایه که په ستاسو په تصویر کې اضافه شوه هغه د هیډیټ وړ نه ده او ستاسو لپاره ډېر لانجې جوړوي. نو ډېر کوښښ وکړئ چې تاسو په تصویر کې د لایټ چې کله هم لایټینګ جوړوئ داسې جوړ کړئ چې تصویر کې مو سایه رانسي، ځکه چې هغه بیا د هیډیټ وړ نه ده. اوس که مثال زما اوسي، زه چې یم شا نه ایډیټ کوم، هغه زما بیکګراوند چې دی هغه نه ایډیټ کېږي، هغه یو سکرین دی په هغه باندې که سایه ولیږي که نه ولیږي پر هغه باندې ستونزه نشته. که تاسو په یو ورچوال سټوډیو اخلئ په هغه زرغونه پرده باندې کروما کی چې ورته وایي په هغه کې دا تصویر جوړوئ او هغه څخه یې اخلئ او بیرته په یو مصنوعي استودیو کې هغه پرېږدئ، نو د هغه دپاره تاسو دپاره لازمه دا ده چې هیڅ سایه نه اوسي. که سایه وه بیا تاسو ته ډېر ستونزې جوړوي. لکه څنګه چې دلته هم تاسو وینئ دا پروجیکټورونه چې دي دا پروجیکټورونه حدوداً 400 واټه رڼا لري، یعنې د 4 دانې د 100 واټه ګروپونو په اندازه باندې همدا ډول دا هم 400 واټه ده او د دې سره 700 واټه ډېر روښنایي جوړوي چې څومره تاسو فکر کوئ هغومره روښنایي جوړوي. دا پروجیکټورونه دي او دا پروجیکټورونه هم ګران دي. د مثال په ډول باندې که تاسو په غربي هېوادو کې وځئ دا هر پروجیکټور د $1000 څخه شروع کېږي، لا ځینو تر $1000 هم یو پروجیکټور شته. نو دا پروجیکټورونه بیا په غربي هېوادو کې په تاسو باندې ګران پرېوځي او په افغانستان کې هم که دا لږ وسي دا په 20,000 افغانۍ او 10,000 افغانۍ په همدې ډول پیدا کېږي، نو هلته هم پر تاسو باندې ګران ډېږي. نو ستاسو دپاره لازمه همدا ده چې کله هم خپل موضوع اخلئ د مثال په ډول باندې دا ستاسو هغه موضوع ده، یو لایټ یو LED ګروپ دلته پرېږدئ، یو دلته پرېږدئ، یو مخ ته پرېږدئ او یو هم شاته پرېږدئ چې هغه تصویر او یو هم د پاسه وځړوئ. نو په هغه صورت کې پر تاسو باندې دومره داسه نه راځي، یو خو مصرف نه راځي، ځکه چې LED ګروپونه چې ډېر وسي په افغانستان کې په 200 افغانۍ هیله
1500 افغانۍ تاسو ته د LED ګروپونه پیدا کېږي مګر پروجیکټورونه واخلئ پروجیکټور په تاسو باندې ګران تمامېږي په همدا ډول باندې چې په غربي هېوادو کې هم واوسئ دا پروجیکټورونه په تاسو باندې ګران پرېوځي مګر دا LED ګروپونه پر تاسو باندې ارزانه پرېوځي نو تاسو دپاره بیا په هغه صورت کې چې د LED ګروپو څخه کار اخلئ اوس دا پروجیکټورونه چې دي هر یو 400 واټه دی 400 واټ او 400 800 واټه کېږي او که تاسو د LED 100 واټ څخه کار اخلئ که تاسو 15 دانې استعمال کړئ ستاسو تصویر ډېر ښه منظمه ښکاره کوي او وروسته فایدې دا ده چې د برق مصرف مو هم کم دی دا شو د لایټینګ موضوع اوس راځو پر کمرې باندې چې کمره سره کم استعمال کړو کمره چې ده د کمرې دپاره ستاسو دپاره لازم همدا ده چې تاسو دغه ترایپاډ ورته وایي دا باید تاسو ولرئ ځکه چې دا ترایپاډ ستاسو دپاره ډېر ضروري دی چې ستاسو هغه د ویډیو بیلانس ساتي ځکه چې که ستاسو په لاس کې اوسي کله کمره شور خوري او کله کمره تیروبیر کېږي هغه موضوع په صحیح ډول باندې نسي رسولی نو ستاسو دپاره لازم هم همدا ده چې تاسو ځان ته یو ترایپاډ واخلئ دا ترایپاډونه چې دي په دا تصویر چې تاسو وینئ دا ډېر پروفیشنل دی او دا ډېر ګران هم دي نو تاسو کولی شئ چې په 300 افغانۍ هم هلته په افغانستان کې پیدا کړئ په پېښور کې داسې که راسي په 1000 پاکستاني روپۍ باندې داسې واړه ترایپاډونه پیدا کېږي زه بې دلته ستاسو ته یو نمونه ښکاره کوم دا ترایپاډونه چې دي دا د آیفون دپاره او د موبایل دپاره دي دا چې ډېر اوسي په افغانستان کې د 1500 افغانۍ څخه شروع تر 1000 افغانۍ پورې دا ترایپاډونه دي خو که دا په تاسو په غربي هېوادو کې غواړئ ترلاسه کړئ دا چې ډېر اوسي نهایتاً $50 تر $50 ډېر کم دی $20 $10 په همدې ډول باندې تاسو پیدا کولی شئ او که تاسو په کور کې په سټوډیو کې ځینې کار اخلئ بیا دا ترایپاډونه استعمال کړئ دا ترایپاډ به دا وي چې 300 افغانۍ او 400 افغانۍ هم به دا د میزو دپاره استعمالیږي دا ارزانه تاسو ته پیدا کېږي په غربي هېوادو کې هم په افغانستان کې هم دا ډېر ارزانه پیدا کېږي په پېښور او اسلام آباد کې هم دا تاسو ته ډېر ارزانه پیدا کېږي که دا استعمال کړي دا په 1500 پاکستاني روپۍ باندې هم دغه رقم ترایپاډونه په پېښور او اسلام آباد کې کوټه کې دا شی شته او که تاسو په افغانستان کې غواړئ دا به هغسې 300 200 افغانۍ باندې هم همداسې ترایپاډونه تاسو پیدا شي همدا ترایپاډ واخلئ چې کله مو دا ترایپاډ واخیستی خپل موبایل مو باندې ولګولو اوس تر بله موضوع چې تاسو دپاره پیښیږي هغه دا ده چې موږ هغه خپل ټلیفون او خپل کامره خپل لایټ دا سره کم استعمال کو د چې کله هم ستاسو موضوع د مثال په ډول باندې دا ستاسو موضوع ده دا څه دپاره د لایټینګ موضوع دپاره نهایتاً د 0.5 یعنې نیم متر څخه تر 1 متر تاسو لایټونو څخه فاصله ولرئ یعنې هر لایټ چې دا 3 لایټونه 4 لایټونه 15 لایټونه چې تاسو لرئ د 1 څخه تر 1 متر الا 2 متر پورې هم تاسو د لایټ پورې اړه لري چې څومره لایټ قوي دی که لایټ قوي وي یو څه لرې او که لایټ ضعیف وي یو څه نږدې ځان ته پرېږدئ او دا هم ځان سره وګورئ چې کوم میک اپ تاسو استعمالوئ زیاتره کسان چې کله هم استډیو ته راځي او دوی په ورچوال استډیو باندې کار کوي په ورچوال استډیو کې تاسو ته ضروري همدا ده چې تاسو میک اپ ولرئ هغه میک اپ هم وګورئ چې د کوم لایټ سره برابر دی که د لیرې لایټ سره هم برابر دی تاسو هغه ویډیوګانې ثبت کوئ یو بیا ایډیټ کوئ بیا د مثال په ډول باندې اولا کې په نیم متره باندې لایټونه پرېږدئ بیا پسې په 1 متره باندې پرېږدئ بیا پسې په 2 متره باندې پرېږدئ دا 3 برخو باندې دا امتحان واخلئ وګورئ ایډیټ یې کړئ چې کوم یو تاسو صحیح راغلو بیا خپل ټوله د لایټینګ سیستم چې دی په هماغه موضوع باندې برابر کړئ ځکه چې ستاسو میک اپ ستاسو جلد ستاسو هغه کوم کریم چې تاسو استعمالوئ دا ټول ورسره تړلي موضوع دي او دا تاسو په خپل په پلان کې ولرئ او دا 3 سره دا باید امتحان کوئ چې هم نیم متره هم 1 متره هم 2 متره امتحان کوئ که هر یو په ایډیټ کې تاسو دپاره ښه راغله بیا هغه ځکه چې دا د لایټ موضوع چې ده ستاسو په استډیو پورې تړلې ده ستاسو جلد پورې تړلې ده ستاسو د کامرې پورې تړلې ده او ستاسو هغه کوم ماحول کې چې تاسو یاست هغه کور کې چې یاست د کور رنګ پورې تړلې ده نو ستاسو دپاره لازم همدا ده چې 2-3 آپشنه باندې راشئ وګورئ چې کوم طریقه پر تاسو د ویډیو دپاره ښه راغلې وه د هماغه طریقې څخه دوامدار ډول باندې
ګټه واخلئ. اوس پاتې شو د کمرې استعمال چې کمره د اصلي موضوع څخه موضوع دلته ده، کمره باید څومره لرې اوسي. ستاسو دپاره بهترین کار دا دی که تاسو ډي اس ال آر استفاده کوئ او که تاسو موبایل استفاده کوئ، دواړو دپاره کوشش وکړئ په دغسې یو موقعیت کې، مثلا دا ستاسو هغه موضوع ده، په داسې یو موقعیت کې پرېږدئ چې فقط و فقط هغه کامره ستاسو موضوع مکمله ونیسي او کامره زوم په زوم کې مه راوئ، ځکه چې زوم ستاسو کیفیت خرابوي. ځکه که تاسو کولی شئ په زوم ډول باندې یو عکس ونیسئ او تاسو که په دوامداره ډول باندې ویډیو په زوم ډول باندې استعمالوئ، په هغه ډول باندې بیا ستاسو کیفیت خرابېږي او په ایډیټ کې تاسو ته ستونزې جوړوي. نو بهترین مثال دا دی چې کله هم هغه خپل موضوع انتخابوئ، د موضوع د انتخاب دپاره اول کې هغه نقطه تعیین کړئ. د مثال په ډول باندې زه چې خو نقطه تعیینوم، دلته دا ځای مې نشانې اخیستی دی، دغه نشانې مې اخیستی تر دغه ځای باندې، زه به تر دغه ځای درېږم ځکه چې دلته یو نقطه مو دلته جوړه کړې ده. زه همدغه نقطې سره زه راځم ورته درېږم او وروسته حاجت هم نشته چې یو بل څوک راسي زما ویډیو ونیسي او دلته کمرمین زه ولرم او بل نفر مصروف اوسي. زه خپله بس جوړوم، راځم دلته درېږم، بیا د ایډیټ په وخت کې هغه اضافي موضوعات ځینې ډیلیټوم، یعنې کمرمین ته ضرورت نشته، دا کارونه ته خپله هم کولی شي چې بل چاته بیا مزاحمت هم ونیسي. نو دا شوه د کامرې موضوع. دغسې ځای کې پرېږدئ پر چې تاسو زوم پر باندې زوم ته رانږدئ. او بل خبره دا چې سره کم ډي اس ال آر استفاده کوئ، دا چې سره کم آیفون استعمال کوئ، دا د کامرو دپاره یو بسته یو کورس دی چې سره کم موږ ډي اس ال آر استعمال کوو، دا سره کم آیفون استعمال کوو، ځکه چې که په هغه خواته ولاړو بیا هغه په هغه کې ډېر شانس ده یعنې بسته زموږ د موضوع څخه وځي. نو دومره درته وایم چې په دغسې یو موضوع باندې خپل موضوع باندې دومره عیار کړئ چې زوم ته ضرورت نه اوسي. او د مثال په ډول باندې زه دا کونجونه په نظر کې نیسم، دا کونج په نظر کې نیسم او خپل د ځای په نظر کې نیسم، بس هماغه خپل موضوع په همدغه اندازې باندې جوړه کړې ده او زه فلم ترې اخلم. دا شو د کامرې او هماغه و د لایټینګ موضوع. اوس راځو د مایک په هکله باندې خبرې کوو چې مایک باید کوم ځای ته پرېږدو، ځکه زیاتره کسانو نن سبا دا مایکونه شوي چې خولې ته نږدې کړي دي او دا مایکونه چې تاسو ته یې زه دلته وښیم دا زیاتره په هیوینټو کې استعمالیږي، یعنې د ټکنالوژي په دا مایکونه چې دي دا زیاتره هغه د ټکنالوژي د غټې کمپنیانې د همدې څخه ګټه اخلي، ځکه چې په دې کې بیا غږ ډېر شفاف او ډېر ښه راځي. مګر کوم مایکونه چې کمپنیانې استعمالوي د هغه قیمتونه زه دلته تاسو ته راوړم، د لږ څخه مخ پر ډېر باندې د $1000 څخه شروع کېږي. هغه مایکونه د $1000 څخه شروع کېږي او که زه راسم بیرته لوړ ته راسم د لوړ قیمت وګوره د $3000 څخه شروع ده، د $2500 همداسې ښکته کېږي. دا مایکونه بیا ډېر ګران دي او زموږ اوس نن سبا زیاتره هیوادوال مو بعضو دوستانو همدا مایکو ته مخه کړې ده او هغه 2500 افغاني او 1500 افغاني مایکونه اخلي. دا ستاسو غږ کیفیت ډېر خرابوي. دا کوم کمپنیانې چې دوی خپل په هیوینټو کې استعمالوي د هغه وایم د دې مایکونه اندازه قیمت اوس دغه یو مایک وګوره $3910 قیمت دی. همدا ډول ارزانترین د دې مایکونو قیمت چې دی $1000 دی. نو $1000 چې موږ په یو مایک باندې ورکړو خو بیا خو موږ د ماښام ډوډۍ جوړه ده. نو د دې لپاره تاسو چې مایک اخلئ، هغه د مایک موضوع مخکې هم تاسو ته ویله، هغه مایکونه د مایک موضوع که تاسو لیدلی زه به لینک دلته پرېږدم، هغه وګورئ چې په هغه باندې انشاءالله چې ستاسو قناعت حاصلیږي چې کوم مایک استعمال کړئ. اوس مایک پر کوم ځای پرېږدم؟ مایک کوشش وکړئ چې د خپل د خولۍ څخه حد اقل دغه 4 ګوتې الا 6 ګوتې کښته پرېږدئ او ډېرې هم مه نږدې کوئ، ځکه چې که ډېرې نږدې کوئ ستاسو سای چې هر کم مایک اوسي ستاسو سای ثبتېږي او هغه د سای د بینه وړل هغه ستاسو دپاره ستونزمن کېږي. د ایډیټ په وخت کې هم هغه تاسو نسئ کوی لرې کړئ. نو چې لرې نسئ کولی بیا نو بهتره دا ده چې یو څه یې کښته پرېږدئ، ډېر هم کښته نه او په هغه اندازه باندې چې دغه یو 6 ګوتې وسي چې ستاسو غږ هم په صحیح ډول باندې او دغه اضافه دا څه هم او په آخر کې چې مخکې هم تاسو ته ویل چې د کامرې اندازه سره کم کړو. د کامرې اندازه چې کله مو هم خپل موضوع انتخاب کړه کوشش وکړئ
چې د دغه سینې په کښې کې راوړئ. خپل د سینو اندازه په کښې کې راوړئ او سر هم باید په کښې کې راوړئ او د سر څخه هم 4 ګوتې ستاسو لوړوالی وځي. نو دغه موضوع په کښې کې ونیسئ چې ستاسو سینې او سر او اضافه یو 4 ګوتې هم اضافه والی ځای پاتې اوسي. دغه موضوعات ته چې تاسو توجه وکئ انشاءالله چې حاجت نشته نور نو بسم الله کویه. په بلې ویډیو کې دا خبرې تاسو ته کومه چې څه رقم اولۍ ویډیو ثبت کړو او هغه کوم تشویشات چې لرو هغه تشویشونه څنګه تر بیا مو فعال